د متحده ایالاتو پخواني ولسمشر دونالډ ټرمپ په څو قانوني قضایاو کې ښکیل دی او په دې وروستیو کې د هغه په زندان کې عکس هم خپور شو. خو ټرمپ پر دې ټینګار کوي چې هغه هیڅ غلط کار نه دی کړی. ټول پښتنې ښایي چې تر اوسه هغه هیڅ ملاتړی له لاسه نه دی ورکړي. د 2024 کال د ولسمشرۍ لپاره د نوموړي له ګوند نه نوماندانو ویلي چې دوی به د هغه ملاتړ وکړي که چیرې هغه حزبي ټاکنې وګټي. په دغو نوماندانو کې یو هم ویویک راما سوامی دی. نوموړي د ای بی سی په یو خپرونه کې ویلي چې هغه به د ټرمپ ملاتړ وکړي سره له دې چې هغه له ځینو کړنو سره چې د خپلې دورې په وروستیو کې ترسره کړي دي موافق نه دی. زما په اند د ټرمپ وړاندې دومره ډېرې قانوني قضیې په ښکاره ډول د چارواکو لخوا سیاسي فشار دی. دا زموږ د هیواد لپاره یو ویرونکی مثال دی. زه نه غواړم موږ داسې یو زورواکی دولت ولرو چیرې چې حکومت د سیالۍ څخه د مخالفینو د له منځه وړلو لپاره د پولیسو ځواک کاروي. د ولسمشرۍ لپاره د جمهوري غوښتونکو نوماندانو لخوا د ټرمپ سره د ملاتړ ژمنې د ډیموکرات سناتور د ای بی سي ټلویزیون په یو مرکه کې تر سختو نیوکو لاندې راوستې. که تاسو نه غواړئ ووایاست چې د ډونالډ ټرمپ کړنې د واک د سولیز لیږد د ړنګولو هڅه وه، نو تاسو وړ کس نه یاست. که تاسو له دې سره سره ژمنه وکړئ چې هغه ته رایه ورکوئ او هغه بخښئ، آیا تاسو به وټاکل شئ؟ په داسې حال کې چې په متحده ایالاتو کې د ټاکنو موسم پیلیدونکی دی، د نیو هیمشر والی کریس د ان بی سی ټلویزیون سره په خبرو کې جمهوري غوښتونکو ته د مشورې په توګه وویل چې د ټرمپ نوم نور نه چلیږي. تاسو خبرې شخصي کوئ مه، تاسو به هغه کارونه کوئ چې په ښکاره ډول د خلکو په ګټه وي او د خپل ګوند په پام کې نه نیولو سره خدمت وکړئ. او زه یو کلک مالي محافظه کار یم او زه غواړم د جمهوریت غوښتونکو نظریاتو ملاتړ وکړم، مګر دا په دې معنی نه ده چې موږ قوانین مات کړو. سره له دې چې عمومي ټاکنو ته لا هم یو کال څخه ډیر وخت پاتې ده، خو شنون کې په دې باور دي چې ټرمپ قانوني ستونزو او د بایډن ډیر عمر سربیره نور عوامل هم کیدای شي د امریکا رایې اغیزمنې کړي. احسان لاریوزی، امریکا غږ، واشنگتن.